گرانو کتون کو السلام علیکم ستاسو د وړاندې داس په یو ویډیو پیش کوم د دې درد د دې د خپل ته ګورې دا په ځمکه باندې د خپې راکاږي او د درد احساس کوي دا کله سملی کله پاسي دا ډېره په تکلیف کې درد څه شی دی په انګلیش کې ورته مونږ کالې کوی په اردو کې مونږ پښتو کې درد وایو دا د څه وجې نه کېږي دا د خراب خوراک د وجې نه کېږي دا د موسم د شدت د وجې نه کېږي د تودې سړې نه کېږي د چنجو د لاسه کېږي او داسې نور ډېر وجوهات کېدی شي چې کله سروې اسپه او خره قچره دا سپوره شي نو د هغې سره هم د سپوروالي د وجې نه هم دا کېږي تاسو له غوړمبې دا په کار دي چې خپلو څارو له په میاشت کې کم از کم یو ځل غوړ ورکوئ تیل یا غوړي چې د دې وجود غوړي دې باندې به درد ډېر کم راځي دویمه خبره راوي چې د خوراک خیال ساتئ چې پاک خوراک چې کله دا دمی نو دې له طاقتور خوراک مه ورکوئ طاقتور خوراک دا بیا نه شي دغه کولی څخه برداشت کولی او اکثر په دې باندې درد راځي په دې کې ټوټه متیازې دواړه بندې ستاسو سروې ته چې کله داسې کار وشو نو په دستی کې د ډاکټر سره رابطه وکړئ د دې نه لمبې تشې متیازې ایستل پکار دي دې ته لایسکس انجکشنې او اینیمه کول پکار دي که فرض کړه تشې متیازې د لایسکس سره ونه کړي نو بیا په کیتریټر باندې د دې نه تشې متیازې وباسو اینیمه ورته وکړو چې د دې خټه نرمه شي او دا ازاد شي چې کله ستاسو په سروې باندې درد نو چېرته په پوز ځای کې په اوار ځای کې دا ودروئ ځکه چې دا په ځمکه رغړي که د دې د لاندې کاڼي یا ګټه یا څه داسې راشي نو دا په ځان خوږوي دا په دغه وخت کې په ځان نه تاسو له پکار دي چې خپل سروې لره پوز ځای انتخاب وکړئ او په پوز ځای باندې دا ودروئ که زما دا خبرې ستاسو خوښې نو زما دا چینل سبسکرایب کړئ لایک کمنټ کوئ بار بار به تاسو ته نوې ویډیو در دي.